د غیرتي پښتنو رنګه به د عمران تر شا درېږئ. که مرګ راځي که ګولۍ راځي، که تاوان راځي که دغه راځي، اوس به نه پر شا کېږئ چې دا حکومت مرداباد، دا ټول نظام مرداباد، دا ټول ستاسې و پر تاسو ګرځنداباد. عزیزانو، موږ دلته په چا پسې ښکنځلو ته و چا ته بد ویلو ته د چا خور مور یادولو نه نه یې راغلي. موږ پښتانه یو، موږ د بل د خور هم دغومره عزت کوو لکه د بل د بل کور. موږ د بل د مور هم دغومره عزت کوو لکه د خپلې مور. زه تاسو ته پر دې خبره ډېره مبارکي درکوم چې په روغه ټوله پښتونخوا کې تاسې په ډېر همت عمران خان ته ووټ ورکړ او دی مې د پاکستان تر ټولو پاپولر لیډر کړ. مبارک مې شه. اوس په مهرباني کوئ د غیرتي پښتنو رنګه به د عمران تر شا درېږئ. که مرګ راځي که ګولۍ راځي، که تاوان راځي که دغه راځي، اوس به نه پر شا کېږئ. علي امین ګنډپور دلته ناست دی، ځوان سړی دی، دی د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی دی. خدای پاک دې پرده کوي، خدای پاک دې پر سر شي. علي امین ګنډپور به دا مهرباني کوي پښتونخوا وطن کې د پښتنو سره ډېر لږکي واوسي. د چترال خلک، د کوهستان خلک، د ګلګت خلک، دلته ګوجر خلک، دلته هندکو سپیکینګ خلک، علي امین خانه پښتانه د دې صوبې اکثریت دي. دا ټول خلک چې پښتو نه وایي او زما او ستا په وطن کې اوسي، دې ته به موږ دا باور ورکوو چې ستا د غونې حق دی لکه زما د پلار، ستا د غونې حق دی لکه زما د نیکه. زه تجویز کومه د کوهستان ژبه، د ګیر ژبه، د دغه چترال ژبه، دا وړې ژبې د ورکېدو پر خوا دي. ته مهرباني وکړه د چترال، د کوهستان ګوجر خلک، هندکو سپیکینګ خلک راوغواړه، ورته اکاډمیانې جوړې کړئ، خپلې ژبې پر مخ بوځئ. زه امین ګنډپور تاسو ته فنډونه درکوم. تاسو د دې وطن بچیان یاست، تاسو هم پښتانه یاست. عزیزانو، زرداري صاحب وایي پاکستان کپې، پاکستان ټیک کپې، پاکستان به داسې کپې چې د سوات پر نعمتونو به د سوات د بچیانو حقي، د دیر پر نعمتونو به د دیر د بچیانو حقي، د خټکو پر نعمتونو به د خټکو حقي. موږ د شا نه خیرات نه غواړو، موږ د شا څه زکات نه غواړو. دا خاوره پښتونخوا وطن د باجوړ نیولې بیا تر خیبره پورې، دا موږ د چا په خیرات کې نه ده راکړې. دا زموږ پلار نیکونو د سر په قرباني ساتلې ده. دا زموږ مسکن دی. موږ پاکستان ماتول نه غواړو، موږ پاکستان دغه کول نه غواړو، لیکن دا نشي کېدلی چې سنگ مرمر به د مومند وي او پنځه بدماشان به راځي، بیا به د مومند خلک په هغې کې حق نه لري. د چا پلار یې ولکه یوسي، زما د وطن ګیس موږ ګټ نه غواړو. دا غرونه د دنیا جهان د نعمتونو ډک دي او موږ د لوږو اویاس لکه انسانان په دوبۍ کې یو. دا غرونه به آبادوو، دا غرونه به ساتو. پاکستان به د پاکستان پارلیمنټ به موږ ته آئیني ضمانت راکوي چې زموږ په نعمتونو به ګټه نه غواړو، زموږ په نعمتونو به لومړی حق زموږ د بچیانو وي. پوځیان
کرلینان جرلینان دوی ته زموږ سلام دی خو مهرباني به کوئ د سیاست نه مخفې وباسئ د سیاست نه مخفې وباسئ پارلیمنت پارلیمنت به د طاقت سرچینه وي داخلي خارجه پالیسیانې به په پارلیمنت کې جوړېږي سینیټ زرداري صاحب ته زموږ پرزیدنټ یې ته د پارلیمنت برخه یې دا وخت سینیټ کمزوری دی سینیټ اختیارات نه لري حکم ورکړه پارلیمنت ته چې سینیټ مضبوط کړي سینیټ ته اختیارات ورکړي او پارلیمنت ته ووایه چې د سندي بلوچ پنجابي سرایکي په وطنونو کې چې الله پاک کم نعمتونه پیدا کړي دي آئیني طور به د دې د بچیانو پر هغه کې بیا نه دهشتګردي شته نه مرګونه شته نه دغه شته او د دغه په نامه دهشتګردي دې ته وایي دا دهشتګردي ده چې وطن زما وي دې د ما څخه په زور نه شي چې دغه زما وي دې د ما څخه په زور نه شي دا دهشتګردي ده که تا زما وطن نیوی زه تا د ګریوان نه شم دا خبر عزیزانو موږ دغه نه نه راغلي شاته ښکنځل وکړو پاکستان زنده‌باد پنجاب زنده‌باد سند زنده‌باد لیکن پښتونخوا وطن د پښتونخوا وطن نعمتونه موږ تاسو جوړولی نه شو د خدای روی درته نه شو د قرآن روی درته نه شو زموږ د وطن نعمتونه یو څه ګزاره قدر موږ ته راکړه چې موږ د سهار ماښام د لوږو ځان خلاص کړو موږ د سهار ماښام د مسافرۍ ځان خلاص کړو تاسې رالاست موږ ته مې عزت راکړئ زنده‌باد سوات زنده‌باد پښتونخوا یوه خبره بله عزیزانو هېره شوه مسعود راغلی دي خټک راغلی دي مروت راغلی دي په اسلام آباد کې ناست دي دا بدبخته حکمرانان د جرګې په معنا نه پوهېږي یوه خبره بله زما هېره شوه تا دهشتګردي تا ماشومان نیولي دي تا د تحریک انصاف ماشومان نیولي دي د دوی څه جامې کاږي ته اوس بې غیرته بچیه تا ماشومان نیولي دي د دوی نوکونه کاږي د دوی نه نوکونه کاږي بیا د دوی څخه داسې دعا کوي دا به میل ساتي دی به وایي ته زنده‌باد دوی به پښتانه نه وي دوی د پښتانه بچي نه وي چې دا ونه وایي چې دا حکومت مرداباد دا ټول نظام مرداباد دا ټول ستاسې و پښتانه زنده‌باد پاکستان چلوو راسې د وروڼو رنګ یې وچلوو راسې د وروڼو رنګ یې وچلوو دعا سره وکړو ډېر ښه ملک دی ته زما پر ځنګلونو قبضه کوې زما پر زمرودو قبضه کوې زما پر اوبو قبضه کوې زما پر پټرولو قبضه کوې زما پر ګیسونو قبضه کوې و ما ته وه ته خدای مزدورۍ نه پیدا کړی ته کوینې راباسه ته به زما زمرود خورې ستا پلار یې ولګوو